د اختر په ورځ روژه نیول ګناه ده. ابو سعید خدری رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوه ورځو له روژې نیولو نه ممانعت کړی دی، یوه د وړوکي اختر ورځ او بله د لوی اختر ورځ. روژه ونیسه چې پاک الله رضا شي.